هغه د یونۍ په هنري شیبو کې، په لندن کې د څراغونو نندارتون، په برازیل کې د کډوالو د موزیک ډله، په جرمني کې د جامو او فیشن نندارتون، او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب. تېره اونۍ د لندن د ژمي تورې شپې د څراغونو د یو نندارتون په پیل روښانه شوې. د نندارتون کې چې د لیومیر په نوم یادیږي، د بریتانیا او بهرنیو هنرمندانو او آرتیستانو شاوخوا 50 بیلابیل آثار د ښار په ودانیو، سړکونو او نورو ځایونو کې نندارې ته وړاندې شوي. د څراغونو په دې نندارتون کې د کینګ کراس په تمځي کې یو لوی څراغ، د څراغونو یو تونل او د کبانو ډنډ د ښار په بیلابیلو سیمو کې په وړیا توګه د یوې اونۍ لپاره نندارې ته وړاندې شوي. د موندانا په نوم د موزیک یوه ډله چې ټول غړي کډوال دي، پر سټیج خلکو ته د سولې او هیلې پیغام وړاندې کوي. د موزیک په دې ډله کې چې د برازیل په ساو پاولو کې جوړه شوې، یو ویش سندرغاړي او هنرمندان د لسو هیوادونو استازیتوب کوي. د دې ډلې له جوړېدو یوازې یو کال کېږي، خو مینهوال یې ورځ په ورځ مخ په زیاتېدو دي. د ډلې مشر وایي چې موزیک د خلکو د یوځای کېدو او نږدې کولو ځواک لري، او خلکو ته د سولې او یووالي پیغام وړاندې کوي. او موزیک هغه خلکو ته چې پناه غوښتونکي دي او کډوالۍ ته اړ شوي، یو ځانګړی فرصت برابروي. تېره اونۍ د مرسیدس بنز د فیشن اونۍ د جرمني په برلین ښار کې پرانستل شوه. د جامو نامتو ډیزاینر دیوید توماژیسکي د 2013 کال د منی او ژمي د جامو ټولګه مینهوالو ته وړاندې کړه. د جامو ټوکر یې په بیلابیلو ډیزاینونو جوړ دي چې د 19مې پیړۍ د هنرمندانو آثارو په ګډون د ژوو، ګلانو نقشونه هم پکې کارول شوي. دا ډیزاینر چې په اصل کې د پولندۍ، د بریتانیا او د برلین په نامتو پوهنتونونو کې زده کړه کړې. د فیشن او جامو د نندارتون به د یوې اونۍ لپاره پرانیستی وي. او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب د درملنې لارښود په نوم د محمد عنایت الله او صابر احمد نصیر ګډ اثر دی. دا کتاب چې 600 مخه لري، د خپرندوی ټولنې په وینا په طبي زده کړو کې او په تیره بیا د تخصص د دورې محصلینو ته ډیر ګټور دی. دا کتاب په کابل او گردیز کې علمی خپرندوی ټولنې چاپ کړی دی.